په بلوچستان صوبه کې د کډوالو په کیمپونو کې ژوند کوونکي افغان کډوال وای سروان د پشکال توپانی برانونو د دوی ودانۍ او اوادي ژوند ته په غټه کچه زیان رسولې دي. د خټو جوړ کورونه او جوګیانو په شان جوړې ودانۍ ورنګ کړې دي چې دوی اوس حیران دي چې څنګه جوړ کړي او بیرته خپل عادي ژوند ته راستانه شي. په دې حالت کې چې کوم مریضان پیدا کېږي یا داسې یو کار پیدا کېږي موټرانو ګلیان ته نه شي شوی کېدلی هلته ځکه اوبه وي خټې وي نو د یونیسیار او حکومت پاکستان او اړوندو نورو ادارو څخه مې د یو افغان کډوال په اسپانیې دا هیله او غوښتنه ده چې زموږ کوم افغان کډوال ته چې مالي زیانونه اوښتي دي خصوصا د کوټو د نړېدو او د سرایو د چاردیوالۍ د نړېدو کې کومک ورسره وکړي. په بلوچستان کې د ملل متحد د کډوالو ادارې یونیسیار د ویان سره ډیوه تماس نیولو هڅې وکړې چې ځینې وپوښتي چې په ایالت کې د پشکال توپانی بارانونو له امله زیانمن شوي کډوالو سره یې په سملاسي توګه کومې مرستې کړي دي او یا پر مخ د کومې مرستو ورکولو پلان لري نو د هغه ګرځنده ټلیفون جواب نه وای ځکه رابطه نه ورسره وسوه. خو په بلوچستان کې بیړنۍ مرستې رسوونکې ادارې پی ډی ایم ای ډایرکټر فیصل پانیزی سره ډیوه تماس ونیوي نو هغه وویل په صوبه کښې سیلاب زپولو سره د دوی مرستې روانې دي په راروان وخت کې به د افغان کډوالو ته هم د دوی لخوا مرستې ورسول شي. د سرانان ماجر کیمپ یې اوسېدونکي او د زار وویل چې د ده کور دیوالونه اوس هم ننیدلي دي باید مرستندوی ادارې د دوی غم وخوري. د سرانان د کیمپ یمه دا زموږ د نړېدلو کډوالو غم وخوري او یونیسیار والا څخه موږ دغه غواړو چې زموږ وګلیو ته باجرۍ واچوي وروره اوبو ډېر په عذاب کړي کچه ځایونه دي دغه چې په کېږي خبر نه وي دراب سي ماشومان به تر لاندې سي دا به وسي. هم د سرانان ماجر کیمپ یو مخکښه محمد صابر ملک ووی وی ډیوه ته وویل چې سیلابي اوبه د دوی په کورونه نوتې دي او د دوی کورونه ړنګ کړي دي اوس دوی خپل کورونه په خپلو جوړولو په کار پیل کړي دي. مانده راباندې راځي دا لوړه راته رانږدې شوه ګرده خاوره یې ووهله موږ د دا مصیبت سره مخامخ یو دا چې دا کوټې و دا دیوالونه یې ګرده نړولي دي باید که آیاتان راځي آیاتان دې آیاتي پوښکې وکړي دا خلک دې وویني چې دا څه وایي چې دا بارانونه شروع شوي زه خپله دغه ګل کوم الوکان سره دي بزرګان سره دي دا نړۍ جهاز جوړو په بلوچستان کې دا وخت جنگل پیرالیزی سرانان سرخه مالګګۍ پنجپای ګرد جنگل او نصیر آباد لورلی د افغان کډوالو لوی استوګن ځایونه دي او دلته په لکونو افغان کډوال ژوند کوي. د حکومتي اعدادو شمار په مطابق په بلوچستان کې 5,500 افغان کډوال رجسټر دي خو غیر رسمي شمیرنې وایي په ټوله بلوچستان کې غیر رجسټر 12,000 افغان کډوال نور هم میشت دي چې دلته د کډوالو د کیمپونو سره سره په عام آبادي کې اوسېږي. نعمت الله سرحدي، وی وی ډیوه، چمن.